Ini ngomongin masalah tau sih. Coba banget berkelara sih. Emang ini gue pas ada tuh kalau pas saya gue langsung ke macam ni kita tu cakap gue ni sih masih kecil salak ni. Utara tak pas ada kurus ya, aku tu itu dah nak kiri dah, ya udah nak nasi, oh dah kiri dah biar dia itu. Ini تلی سکول تا بیلیگی خامخا ده انسان ده جون سمجبوری ماشوم با ده کور نبار تا نشی و تی ده بیزمیر خلق مورتنه غلاری ده بیزمیر انسانان مورتنه غلاری زخوای ما چی قسم با خدای زخو مال خدای را کی زر پنده پوری که پده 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 موتروه مانه ما ده ادو که مال ده نبیل نکرن زو بزمیر نه ما مال ده را کی ده ماستر ده غلی کلو که ده واپس تره پنده ده واپس تره اطلو سره ده مامل کی بیا چی سکی اغ بھائی کال مکہ وخی نہیں چلائی ویڈیو دا خی گورے دلتا پکی سلام ہوکے دلتا پکی ڈس کال ہوکے تب ہم بیا روستا گیلا کے عجیب خلا گیا یا نو بھائی دگا ٹولو ملگرو تا دگا پیغام دے چھ ہر سڑے پا فیس بک پانے خوار سڑے پا ٹک ٹاک کے داری مونگا لگیا یو پا فیس بک کے لگیا یو پا مسنجر کے لگیا یو زمان سر خو تقریباً دگا شپگو لکا کسان دی پا دے پیچ کے ٹولو تا دزڑا خبر درتا کوم دزڑا نہ درتا ویاما سوال درتا کوم پخپو درتا پری وزم چهر سڑی ویڈیو جوڑا که پا دی بانی هر سڑی ویڈیو جوڑا که هر سڑی پی ویڈیو جوڑا که مخ که شیر که چی دیخل کو تا پتا ولی گیار پا آخر مونگا بیا پا روستم بزان پسی لیکلی چی زمان لوی گناه داره چی پختونیم ودق یعنی بیا زمونگا سپایدا چی پختانی و مونگ انسانیت پا مونگ غیرت پا مونگ منه دا طول نسیوارا آقی با وجود بانی دا سکار کیگی هر دا چی دا کم سلی دی دا مون پختون نی دا مور پختون نی را ولی دا چرتا گوره چی دا کم ذات پیدا دی دا خو انسانیت نه دی یار دا گل پشان مارچو مرا دا والله دا دی پا مور و پلار وسطی ریگی دا دی مور چی سملی پلار سملی دی خبالی سنگل تو گوری دا غنی که خبر ایتا سو آور اغیی تو گوری وایی دا ماسر خوچی سونا کسان نیزده تا در ورائی پا جوڑ سوال در تا کن با دا پا خبو در تا پری وزم چی دا قا ویڈیو ار سڑی پی خبالی ویڈیو جوڑا کئی ار سڑی دا دی تو گورا منا دا را چای ریگی دی ماشومی تا سو گورای دا گل پشان دا پیمان قسم په خدای لکه پریخته چې د اسمان نه راغلی او علاقه هم د پرویز خټک صاحب علاقه ده د عمران خان نه هم دا غوښتنه کوو عمران خان صاحب نه مونږ دا غوښتنه کوو چې په کم سه کم چې دې سړي ته خو داسې سزا میلاو شي چې په زندګۍ کې چا په انسانیت کې چا له داسې سزا په انسانانو کې نه وي ورکړی چې داسې سزا ته میلاو شي یار او دا انسانیت دا خو نه د انسانیت جوړ دی نه څه نور څه دي والله د دنه خو سترګې د دې سړي نه وښکل غواړي د ورځې نه ته یو پوټۍ غوښه کټ کوي او کړی دی ورته سور کړي دا خو او زه دغه ملګرو ته بیا هم دا پیغام ورکوم چې یو خو سره دا ویډیو شیر کړي ټولو خلکو ته یې ورسوي بل چې څونه کسان دا ویډیو ګوري به هر سړی په ویډیو جوړه کړي د الله د رضا لپاره دا هر سړی به کور بچي د قومره ماشومه لور به وي ماشوم زوی به وي ماشومه خور به وي خورزه به وي وریره به وي خو ماشومان خو به ورکړي داسې کور خو نشته یار چې هغې کره به ماشوم نه وي هغوی کره به ماشومان نه وي نو د هغې حد دا شو یو سړی به لکه کم سه کم د خپل ماشوم به نه شي بار ته وخت کړي دا مړه انسانیت دی یار قسم په خدای د دې نه خو هغه غیرمزه به ښه دي ورشه امریکې ته تاسې داسې ظلم وینه په انډیا کې ته داسې ظلم وینه په بل ملک کې ته داسې ظلم وینه چې څه چل ورسره کوي جمهوریت حکومت جمهوریت پاکستان دی مونږ الحمدلله شکر الحمدلله ویاړو پہ پار پہ کوو چې کلمه ویلې دا پښتانه پیدا یو مسلمانان پیدا یاره په شرق دی که یو سړی وایي چې مونږ یوازې د شاعرۍ سره کار دی زما د شاعرۍ سره کار نه دی خدای دې په شرق شاعري ولګی شاعري نه مال انسانیت پکار دی شاعري خو مال څه شاعرۍ مال صرف شهرت راکړې شهرت لازمي نه ده مونږ له دا لازمي ده چې مونږ د انسان خیال وساتو د انسان حقوق ادا کړو په خپل بچي چې د سړي څنګ زړه سوځي په بل بچي باندې دغسې زړه سېزل پکار دی دا ونه دا یار والله قسم دی کبه اوس مې دا ویډیو مې اوس وکتله یا ته چې صاحب راته راولېږله ټول ملګري ناسو اجمل به لی دا باچا للی ټول لاسره ناسو دغه خپلې خبرې هم کولې په دې کې دا ویډیو راله له وم کتله مونږ د هغې مونږ چې یار قسم دی زه خو ته یو په دونه شومه ټینګېدی لکه سړی ماشوم وي ماشومان دي بچي دي انسانیت لکه آخري کې دې ته راوغورځېد چې انسان به د ماشوم به جمعات ته سبق له نشي تللی ماشوم به مدرسې ته سبق له نشي تللی سکول ته به نشي تللی که ماشوم دې ښکلی پیدا شي د چا یار د دې ځناورو خلکو نه ماشومان څنګه بچ کوي ماشوم دې د کور نه به بار ته نه وځي ماشوم به د کور نه به بار ته نه وځي
زما غرد بيد اخيري پیغام دي الله مروغ لرا سلامونه مم ډیر روان دي او ټول چې سونه کسان یې زما سره غوږی په پېچ کې سونه یې زره ته بخنه غواړم سوال لرته کوم که څوک د کیمرې مخې ته راځي او کنه راځي کیمره د ځان نه واړه وای خدای ویډیو په وکای چې یار دې سړی ترې باقاعده انصاف میلاو شي باقاعده انصاف میلاو شي دا خو نه ده چې یو سړی دې داسې کار دې کیږي او په هغې باندې دې څوک څه نه وي داسې کار دې کیږي او په هغې دې څوک څه نه وي زمون قرور د قپر جوړو کې نورم پلاس کې سنشت کړه لاره کوي د قسړې لاره په نوخار کې راکې قسم په خدای چې په نه له سوزې بعد زمره دي نه د قسړې مال دی راکې په دغه موټر وای په ګاډي په ستل مند نه زغوخې به لومه دا مړ انسانيت ته یار زمون خدای قوس کېږي ژوند دی یو ځل بمرو قصه ختمه د دې په دې په دې غیرت کې دی لاړ شو په بغیرتان دی الله یو پښتون نه مله په بغیرتای نه وجني پښتانه دی غیرتی پښتانه به غیرتی او چې دا کار کم سړی کړی دی نو که پښتنه مینو دا مور پښتون نه دی راوړی دی چېرته بل څه شی راوړی دی هر شي باندې ویډیو جوړوی به دلته خو که په کنځلو شي په یو بل پسې راولګی نو هغه کنځلې وکړئ چې نه یې خدای مني او نه یې رسول مني هغه کنځلې وکړئ ورور زه درته سوال کوم په دې باندې هر سړی ویډیو جوړه کړئ هر سړی یې وګورئ هر سړی د دې مخنوي وکړه د دې خبرې دا چې نن داغه د بچی سره وشو نن سبا زما د بچی سره کېدی شي بل سبا ستاره بچی سره کېدی شي پار کور کې ماشومان شته هر کور د اسکول ته ماشومان ځي د هر کور نه سبق له ماشومان ځي یار دا کمال دی دا کومه خبره شروع ده دا خو د انسانیت قسم دی که دا انسانیت حدوددار انسانیت نه دا د ځناورو کوم لکه ځناور خنځیر د خنځیر نم سوا دا بدترین کار روان دی او زموږ په وطن کې روان دی ولې کېږي اخر څه چل دی د دې د مخنوي سړی نشته د دې مخنوي نشي کېدی داسې خو نه دی هر چې سړی ونیسه شپږ میاشتې بعد د سړی بری ګرځي دی مزې دی کوي نه چې غوښې ته بېلې کړي کړی دی ورته ګرم کړي د خلکو د مخې دی برای راست وسوځئ پانسي خو څه ده خو لس منټه سخته به پې تېر شي او پانسي شو بس کسه ختمه برای راست یې وسوځئ دغلته پې پېټرول واړئ داسې دا یو سړی خو دی دوه کسانو سره دی داسې کار وشي والله قسم دی بچی به هم په حفاظت کړي اوس په خپلو بچو باندې سړی یارېږي په خپل ځان پهله به سړی په ځان یارېدو چې څوک مې ونه ولي اوس په خپل بچي یارېږي په خپل رور به یارېږي په خپله خورزه به یارېږي په خورۍ به یارېږي په هر ماشوم باندې به یارېږي لکه دې ته پاتې شو انسانیت دې ته پاتې شو ماشومان دې ته پاتې شو خبره دې ته پاتې شوه چې سړی به دغه نشي کولی سړی به هېڅ نشي کولی دا خو یار دا د دې شي خو بای زه خو په خپل ځان غواړی او قسم په خدای لا اله الا الله محمد رسول الله کده زړه نه کومه دا ماشومه نوزي دا هیڅ چا د زړه نه نوزي دا تاسو چې کوم ګوره تاسو د قسم وې د چا د زړه نوزي دا سي ماشومه نه چا د زړه نوزي ته سړي سپي وې ګاړي وې وقې وګاړي واره ته مال خراب یو یار دا سپي را لواله دي دا خو انسان دی ماشومه دا کم سے کم د الله پاک امر پینشته رې چې داغه د الله پاک تر طرف ته اجازه ته داغه امر پینشته انسان نالګي د خپل خواهشاتو د پاره داسې کار کوي د زیاتی نه بعد بیا وجني دا کمل له یار دا خو الله ک په دې ته خسړې د زخه ورته انسانيت نه زخه ورته ټول نه غټه بے غیرتی وېما او کم کسان چې هم دا ویډیو ګوره ورو دا الله د رضا لپاره سوال درته کوم مار ته چې خپل شاعرۍ نه دی ویل چې دا واوره اغه ستاسو خوخه د استادو انتخاب دی استادو مرزي د قدرت سوال کوم مخبو درته پرې وځم چې دا ویډیو دا هر سړی زما سره چې دا کم کسان یې ارزه خو تاسو ته خصوصي سوال کوم چې په دې هر سړی ویډیو جوړ کړي هر سړی په دا ویډیو جوړ کړي هر سړی دا مخ شیر کړي چې دا انسان پته ولګي سړی ته چې په دې سونه په لکه په سونه زور په سړی ته معلومیږي چې بچي ماشوم بچي د سړی بدل ته مسافري په کور کې ماشومان محفوظ نه سړی به په لګي په سعودي عرب کې مزدوري کوي په وطن کې به ماشومان محفوظ نه سړی به په دوبه کې مسافري کوي سړی به په کناډا کې ناسي سړی به په امریکا کې ناسي ماشومان به په کور کې محفوظ نه خورزه به محفوظ نه او ریره به محفوظ نه رور به محفوظ نه خور به محفوظ نه دا کمال دی غټ انسان خو بل ته لاس ورواچي د بل نه به مخ را وشو کوي بچا به گزارو کې ماشوم خو دغه خبرو نه دی ماشوم له خود خوږی ګولای ورکوي راځه ماشوم دی روان به سره چې کم طرف ته تزه جو هغه طرف ته برسره هغه ځینو ماشومان به اخر څنګه د کور کې برچا ناری نه نه کار لبتلی روزګار لبتلی ماشوم بروزی نو بیا په ماشوم پسې بزنانه قبر ته نشي راوته یا اخر پښتونولي د انسانیت